First ball of limited overs cricket for six. Straight back over your head. I wonder if Patterson knows about that. نن هغه شخصیت سره ناست یو کوم چې د افغانستان سره تعلق ساتي تاسو به په کرکټ کې لیدلې د افغانستان د کرکټ یو خلوب غاړه چې د افغانستان ټیم هم د په لاسو جوړ شوی دی او اوس په کوچینګ دنده باندې بوخت دی راځي تاسو ملوو کریم صادق سره السلام علیکم کریم بھائی وعلیکم السلام پیرزاده خان څنګه افغانستان کرکټ ټیم کیپټان جوړ شوی او اوس کوچ لګ خپل د کتونکو ته خپل د کیریئر په حواله سره لګ خبرو کا بل دا چې تاسو پاکستان له اوس راغلی ای او خاص کر کچګړې ل راغلی ای دلته لوب کړی دا دلته تاسو حکومت د خړپوسی والی دی لګ خپل یاداش موږ سره شیر کړئ بسم الله الرحمن الرحیم اړم به سر کې خوشاله شم تاسو مولې دی شاید تاسو ما شم توپ زمان ملګری ای او بیا ډیر خوشاله يم چې داسې یو ځای ته راغلم چې دلته موږ په لکونو افغانانو اوسېدلو او ډېر د ماشومتوب هغه ښه وخت هم تېر کړی سبقونه مو وی او د هغې تر څنګ هم دلته د پاکستان بچا سره په ټي وي باندې میچ وه به موږ کتلو هغه شوق موږ کې راغلی و د کرکټ او بیا هم دلته په دې کوڅو کې کولو دلته یو ګراؤنډ دی بیا که وخت انشاءالله وګورم او بیا هم دې ځای نه دا گیم افغانستان ته انتقال کو کرکټ لوبا ډېر په مشکلاتو کې او آی سی سی کې بیا ایفلیټ ممبر شو بیا ایسوسیټ ممبر شو او ماشاءالله 2017 کې افغانستان په کرکټ کې یو لسم نمبر د نړۍ ټیم شو چې فل ممبرشپ غړي توبې ترلاسه کړو واقعا دې کې مونږ ډېر زیات مشکلات تیر کړ او د دې کې یو خبره زه باید اضافه کړم هغه دا دی چې پېښور کرکټ اسوسیشن کې څومره مشران چې دي هغو نه مونږ زه خپله د خپلو لوبغاړو د افغانستان کرکټ بورډ په نمایندګۍ ته ډېره زیاته مننه کوم چې دلته مونږ ته مختلفو کلبونو کې دوه درې درې لوبغاړو اجازت راکړې او مونږ به ټریننګ کېدلو دلته مونږ پریکټس میچونه کول او ډېر ښه ټورنمنټونه به جوړېدل چې هغې کې به پاکستان انټرنیشنل پلیرانو لکه ارشد خان وجاهت الله واسطي یاسر امید فضل اکبر هغه وخت سره نور ښه ښه فرسټ کلاس کرکټران به نو هغوی به مونږ سره خپل هغه اکسپیرینس شیر کولو هغه بیا مونږ ته په غټ سټیج باندې ډېر په کار راغلو هغه اکسپیرینس هغې نه مونږ ډېره پوره پوره فایده اوچته کړله او مونږ چې په 2008 کال کې زمونږ په نړۍ کرکټ نقشه کې نوم هم نو الحمدلله مونږ په لسو کلونو کې افغانستان کرکټ ټیم پول ممبرشپ ته ورسولو او اوس د ټولو افغانانو د ټولو پښتنو د ویاړ خبره ده دغه ټیم کریم صادق بھائی دا کتونکو ته تاسو په دلته پیدا شوی مې په پاکستان کې دلته لوبې کړي افغانستان لوبه فوټبال وا کرکټ هغه وخت کې پکې نو تاسو دا شوق څنګه پیدا شو دلته چې کومې لوبې کولې بیا تاسو تربیت څنګه وشو تاسو ټریننګ څنګه وشو بیا افغانستان کې تاسو دا کرکټ چې نن سبا عالمی سطح ته افغانستان رسیدلی دی دې کې ستاسو څومره رول ادا کړی بالکل دا 1999 ورلڈ کپ ما په خیال انگلینڈ کې او هغه کې پاکستان آسٹریلیا نه فائنل بیللی وو او هغه کې مونږ چې کوم دا نوي ټیمونه دي لکه هالینډ پکې کینیا وا سکاټلینډ آئرلینډ د دوی ټیلنټ چې مونږ وکتلو بیا مونږ چې خپل ځان کې کوم ټیلنټ وو مونږ چې یار دې ټیمونه له مونږ ډېر په اسانۍ ماتې ورکولی شو او بیا افغانستان له شفټ شولو او هلته په کابل چمنې حضوري کې چې هلته افغانستان کې د کرکټ دپاره 0% پر فیسلټي نه وه او هلته مو کرکټ سټارټ کو نو بس د کرکټ چې کوم علاقمندان او پلیران شوقیان هغه خپل هلته را پیدا کېدل میډیا مونږ سره پکې ډېر رول لوبولو افغانستان میډیا او مونږ خپل یو ډېر داسې یو لو کوالټي نه دا خپل دا مشن شروع کړو الحمدللہ اوس د افغانستان په لس غټو صوبو کې د کرکټ ښه سټینډرډ ګراوند دی ښه ډېرې زیاتې اکیډمیانې دي او بله خبره دا ده چې فوټبال واقعا د افغانانو ډېر د خوښۍ لوبو افغانستان هیسټري نه فوټبال کې ډېر تکړه وو افغانان هغه لوبې ډېرې زیاتې خوښۍ چې هغې کې ټیلنټ وي لکه مونږ کرکټ والاو مسلسل میچونه ګټل او هر یو میچ ګټلو سره به مونږ رنګ ډېر برتلو بایللو سره به ډېر کته راتلو نو د بایللو هېڅ گنجایش به مونږ سره نو نو الحمدلله هغه ټیم ورک چې مونږ هغه لکان زه ډېره مننه کوم 2001 نه مونږ سره 2012 پورې ډېر یو
best the world brilliant team aw mung taqriban 99.9 winning percentage aw amag lakan hari aw pak khpal khpal kalidi kirdar ada ko bowling ke batting ke building ke aw amag chi taslamawich 99 world cup ke mung aga team ne lidli u ki Ireland aw sar mung 2007 ke 8 ke bya milaw shu ground ke aw aw tool team ne mo alta mat kadal اوس الحمدللہ پ کرکٹ ورلڈ کی زمونگا ٹیلنٹ ډیر زیات مشهور دی لکه اوس په حال راشد خان ورلڈ بیسٹ بلیک بریک بولر دی محمد نبی ورلڈ بیسٹ آل راؤنڈر دی مجیب الگ چی دی او ڈی آئی ٹاپ 10 کی دی بیٹسمینان پر 20 کی ٹاپ 10 کی رال نو انشاء اللہ امید او ہیل مدا چې ډیر نږدې وختو کې چې درې ورلد کپونه دي لکه اوس آسٹریلیا کې دی دینه وروستو 50 اوور ورلد کپ دی بیا 2024 کې بل ټی 20 ورلد کپ دی چې دغه درې واړو کې انشاءالله افغانستان یو ورلد کپ وګټي تاسو په افغانستان کې چې کوم اورېدلې دي ستاسو اکیډمي جوړه کړې ده په هغې کې ستاسو څومره هلکان روزوي او هغې نه څه مخکې تګ والا شته که څه کمې یا د هغې د فیسیلیټیز حوالې سره که د کتونکو ته تاسو وایي نو نو بالکل مونگا پاکستان کی تقریباً پنزل لشل کا لطیر کڑ او بیا مونگا خپل وطن تشیب شول ولتا جنگونا ختم شول بیا جلال آباد کے مونگا خپل شخصی د خپل پریکٹس د پار التا اکیڈمی جوڑا کڑا آغ اکیڈمی د افغانستان رومبے اکیڈمی و آغی نمخ کے افغانستان کی کرکٹ اکیڈمی نو اچھے جیسے فیسیلیٹی اولری ٹرف وکٹی اولری گراس پیچونا اولری او خو یو انوایرمنٹ بلڈنگ پریکٹس پکې وشي ډېر یو ښه غټ ځای وه ننګرهار کې کمپیوټر ساینس یونیورسٹی کې اکیډمي جوړه کړه او د هغې اکیډمۍ نه تقریبا نن چې څومره پلیران تاسو ګورئ 70% پلیران هغې اکیډمۍ نه افغانستان ریپرزینټ کو اوس هم هغه اکیډمي ده هلته روانه ده او ینګسټر پکې لوبه کوي او ماشاءالله کرکټ اوس افغانستان کې د افغانانو د خوښۍ لوبه ګرځېدلې ده ډېر په شوق سره ګوري د افغانستان په ګټلو باندې ډېر زیات زموږ کرکټ پین خوشحالیږي ینګسټر ځوانان چې دي سکول نه وروستو کرکټ سره ډېر زیات شوق شوی دی او ډېره مینه ورسره لري او ډېر زیات قدرتي استعدادونه پکې دي بس لږ پالش کولو ته ضرورت لري همدې دپاره اوس ماشاءالله افغانستان په اکثریت صوبو کې اکیډمیان شته دي اوس مونږ کوالیفایډ کوچ لرو مونږ کرکټ پول ممبرشپ چې څومره ریکوایرمنٹ دی د آی سی سی هغه مونږ ټول ورته پوره کړی دی او انشاءالله دا کوم لس کال راتلونکي چې دی کې به افغانستان کرکټ ټیم ډیر زیات بره رال شي او ډیرو غټو غټو پول ممبر ټیمونو له به ماتې ورکوي نو اوس زمونږ هغه اکیډمي چې ده د افغانستان لومبی اکیډمي وه سټارټ نه 2009 کې شوی او تر اوسه پورې جاری ده او ښه شوق سره ښه ډیر زیات تعداد کې علاقان راځي ایڈمیشن کوي نوی نوی تاسو د ډیر مودې نه په افغانستان کې لګیا یې اول په خپله کرکټ کول اوس کوچنګ کوئ د تیرو لسیزو نه یا تر اوس چې کوم نوی حکومت راغلی یا تاسو په کرزی حکومت کې به هم کار کړی اشرف غنی حکومت کې به هم وایي اوس چې کوم نوی حکومت راغلی د دې فرق څه دی که نه حالات تاسو ته سازگار شوي خراب شوي یا څه خبره خو نشته دی نو بس زمونگا او لوبغاړو څومره چې نړۍ کې سپورټسمین وي د هغوی یو ارمان دی هغه پیس امبیسډران دي او مونږ سولې ته کار کوو یووالي ته کار کوو خصوصا افغانستان کې نه کوو زمونږ دا هدف دی چې لکه څنګه چې یورپین ملکونه یو ځای دي داسې دا ایشین ملکونه هم یو شي نو زمونږ پاکستانی چې څومره کرکټران دي انډین دي دا ټول مونږ سره ډیر هیلپ کوي او ډیر مخی خی قیمتی قیمتی مشورې را کړی پاکستان څومره سینئر پلیران دي او پاکستان نیشنل اکیډمۍ کې مونږ ته واته لس ځلې په غټه سطح باندې کیمپونه برابر شوي دي هلته ښه کوالیفایډ پاکستان کوچز مونږ له ټریننګ را کړی نو اوورآل پخوانی حکومت داسې فرق نه پخوانی حکومت هم مونږ سره ډېره زیاته مینه کوله اوس چې طالبانو ګورنمنټ راغلی دی زمونږ کرکټ مونږ خپو چې یا مونږ به د لوبو نه ایثار کړي او الحمدلله دومره زیات انکرج کوي پوره هغه سپورټ چې کوم دی هغه ډبل شوی دی او پلیر هم نور سره ډیر زیات خوشحاله دي او ورزش دی او ډیر زیات شوق کوي مونږ له داسې څه مسله نشته چې هغوی مونږ له زمونږ ټول افغانستان کې هر رقم سپورټس روان دی
او ورزشکارانو سره ډیر هیلپ کوي او هیڅ کوم ستونزه نشته. کریم اوریدلم دي چې تاسو د کرکټ نه علاوه چې کوم تاسو په کرکټ کې خپل خدمات دي نه علاوه تاسو د خیر خیګړې هم څه کارونه کوي کتونکو ته لګوي؟ نو بالکل تیرو سلویخ پنځه سلویخ کلونه افغانستان کې جنگ شوه دی او رشیا جنگ وکړو امریکای وکړو داسې بس افغانان چې دي هغه اکثریت خپل ژوند په دغه جنگونو کې د لاسه ورکړی دی. ډیر زیات یتیم ماشومان هلته پاتې شوي دي، ډیر زیات کورونه خراب شوي دي او افغانستان او افغانان خصوصا په نړۍ کې د هر چا نه زیات د مرستې ډیر حقدار دي. نو په همدې سلسله کې مونږ هغه کوم شهرت چې ترلاسه کړی دی زمونږ اکثریت لوبغاړو چیریټي خیریه ټولنې جوړې کړي دي او ډیر مونږ پراؤډ فیلینګ کوو چې د الله د رضا لپاره د خپلو افغانانو غریب افغانانو خدمت کوو او انشاءالله تر مرګ پورې ژوندی او د انسانیت خدمت وکړو. نو دا د دوی په مونږ باندې حق جوړیږي چې د دوی مونږ خدمت وکړو. کریم اوس را روانو وخت کې تاسو څه مصروفیات دي؟ د کرکټ چرته روان یې؟ کوم کاونټي کې کا لځی یا څه ټورنامنټ یا وغیرہ تاسو کتونکو ته وایي؟ بالکل، زه اوس افغانستان کرکټ بورډ کې نیشنل کوچ جاب کوم او انټرنیشنل کرکټ میلا ریټایرمنټ افیشلی نه دی کړی او یوازې مې درې څلور کلونه مې خپل ینګسټر ته موقع ورکړی ده چې هغوی راشي او خپل هغه جوهر په انټرنیشنل کرکټ کې وښایي. انشاءالله اراده لرم چې یو ځل بیا کم بیک وکړم، هغه د دې خاطر باندې نه چې زه ډېر د کرکټ پسې هغه یم، یوازې یو ځوان پلیئر ته دا وښایم چې کرکټ کې ایج جسټ ا نمبر دی، عمر پکې نشته، بس یوازې فټنس غواړي. او د دې فټنس په سلسله کې مې په آسټریلیا کې یو کنټریکټ شوی دی، ډېر یو غټ کلب دی، ایز اے کوچ سینئر ټیم کیپٹن او جونیئر سلیکٹر کنٹریکٹ میں ارشر شوے دے چې نږدې ورځو کې بال تلاړ شم. هغه خپل کم فٹنس چې ما هغه درې څلورو کلو کې د لاسه ورکړی دی، شپږو میاشتو کې هغه هلته خپل فٹنس هم پوره کړم. آسٹریلین کنڈیشن کې چې باؤنس او پچونه دي هلته لږ کرکٹ وکړم او هدف مې دا دی چې یو ځل بیرته افغانستان نیشنل ټیم ته کم بیک وکړم. انشاءالله شپږ میاشتې را سره دي، شپږو میاشتو کې چې هر څومره تا کرکټ نه لري پاتې شوی او بیرته محنت خواري وکړي نو تا خپل هدف ته رسیدلی. کریم په آخره کې کتونکو ته که تاسو ستاسو ته ګوري، راشد ته ګوري، داسې نور ستاسو زدران دی هغه ته ګوري، کوم افغانان دي خصوصا په پاکستان کې میشت دي یا هلته افغانستان کې دي تاسو ته ګوري؟ نو نن سبا مونږ ګورو چې کرکټ سره ډېره دلچسپي پیدا کړې ده هغه ماشومانو ته، هغه ینګسټر ته چې کوم کرکټ ته راتلل غواړي، هغې لپاره تاسو څه پیغام ورکوئ؟ بس هغوی ته ما دا پیغام دی چې قدرت فیصلې دي او الله پاک محنت بالکل ضایع نه بوزي. دې غټ مثال زمونږ ټیم دی چې دلته کچګړې کیمپ کې او دلته ناصر باغ او شمشتو کیمپونو کې دغه لکان مونږ یو ځای کړل، یو ټیم ته جوړ شو، ټینس بال کرکټ هم کوو او بیا مو دا سره یو ځای شو، ټولې نړۍ له ماتې ورکړه الحمدلله. نو ځوانانو ته مونږ ټول هغه پلیټفارم تیار کړی دی چې هغه څومره انټرنیشنل فیسیلیټیانې دي په افغانستان کې او حتی دلته چې مهاجر دي په پېښور کې هم اکیډمیانې دي، ښه سټینډرډ اکیډمیانې دي، ټریننګ سینټرونه جوړ شوي دي. نو هغوی دي بس یوازې او یوازې محنت وکړي او انشاءالله هغوی کولی شي چې فیوچر کې ته ډېر غټ غټ سټاران جوړ شي. په کرکټ کې یوازې بیټنګ نه دی، بس ټولو ځوانانو مې دا هیله ده چې کرکټ کې آل راؤنډر شي، ښه فیلډر وي، ښه بولر وي او تر څنګ یې ښه بیټنګ کوي. کرکټ سپورټس نه علاوه اوس یو بزنس اختیار شوی دی، نو لوبغاړو ته پکې دا موقع ده چې ښه شهرت، ښه دولت او ښه عزت ترلاسه کړي. دا یوازې او یوازې ښه قوي محنت غواړي. کریم تاسو خپله د کوم اکیډمي چې دا افغانان په جلال آباد کې کوم دي، هغه غواړي چې تاسو سره رابطه وکړه یا درشي او تاسو سره ټریننګ وکړه، خپل لږ ادرس تاسو ورته وایي؟ بالکل، زمونږ جلال آباد سپین غر هوټل تر شا کمپیوټر ساينس یونیورسټي کې زمونږ اکیډمي ده او هر څوک کولی شي، هر هغه ماشوم یا ځوان چې هغه کرکټ سره شوق لري او په دې پوهیږي چې زه داسې 50% نیچرل ټیلنټ لرم، نو بیا هغه باید اکیډمی ته راشي. هلته بیا پالش کیږي، کوچیز ورسره په مختلف ټیکنیک او ټیکټیکو باندې کار کوي، فیلډنګ، بیل، بالنګ، بیټنګ کې. نو هغه کولی شي چې هلته راشي او خپل ځان نه یو ښه سمارټ کرکټر جوړ کړي
چې آئنده کې دته د جاب ذریعہ هم شي او د شهرت او د عزت او د وطن د نمائندګۍ اوس ذریعہ هم شي. ډیره مننه کریم د اے پی نیوز له تاسو وخت را کولو. ډیره مهرباني. کتونکو تاسو وکړه چې یو عادی افغان چې په پاکستان کې شوی لوی شوی او په خړو خاورو کې لوبه کوله خو محنت یې وکړه او نن د افغانستان د ملی لوبډلې کوچ دی او د یو آسټرېلیا یو د کلب کوچنګ ته روان دی. محنت چې څوک وکړه نو هغه نه کریم صادق جوړیږي هغه نه راشد جوړیږي. مونږ د دې پروګرام په اخره کې صرف تاسو دا وینا کوو چې تاسو محنت وکړئ او هغه په هر ډګر باندې هغه که لوبي او هغه نور کارونه وي انشاءالله تعالی تاسو به خپل مرام ته رسئ. مهرباني.